بسم الله الرحمن الرحیم خوګو کتونکو سلمان شاه ما موجود يم د چار صدې په تحصیل شبخدر کې او تاسو به زمونږ د پروګرام په دغه ولني اکسونو کې کتلی چې همیشه کله سلمان شاه ول اخی تزي او کلی تزینو مونږه د بیوسا دردیدلې کورنۍ واس پورته کو خونن چې په کم کلی کې موجود يم په کم جونګړ و تزویر شم تاسو زما کیمرمن تاسو ته خی چې تاسو دغه کتلې شي چې دا کم یو کور دی بلکې یو جونګړ دا په دې کې انسانان ژوند کوي خودلتا د خفغان خبره دادا چې دا کوم جونګړه په دې سمکه باندې جوړ شوې ده نو لازم کم پر دې ده د دې خلکو خپل لازم کم نه ده ډیره زیاته غریبي ده دین وړاندې ریډیو شپقدر پیج نه تاسو ویډیو کتلې و چې د دې کور ته زمونږ بل یو ملګر راغلی ویډیو وکړي و نن زمونږ د چار سده سم ملګری صحافیان چې مونږ پر ریډیو کې یا په اداره کې مونږ سرکار کوي دا غوې دا یو حسوا وصل یدا چې مونږ د چار سده شپقدر دغه علاقې تلاړ شو او دغه مورکه سره سمالی مرسته وکو یا سفورا کی تو کی ولرو پدغه غرض مونږ مرالو او د شپقدر ریډیو دغه ملګرو سره رالو د دې تر رسیدو یو سو ماته ګوډه خبرې موکو د دې کور د حالت او تو خایو په یوشتم صدې کې په 2019 سال کې دا هغه کلونه دی هغه ساتونه دی چې د زمکه خلک سپوږمۍ ته رسیدل خو زمونږه د چار صدې به وساس کیندو به غریبانان خلک نن هم د بده ورځ سره مخ دي مونږ غوښتل چې د خلکو سره خبرې ترې وکړو او د دې د ژوند کم شپې ورځې لري دا څنګه تیریږي په دې سخته ګرمۍ کې د پښکال په دغه سخته ګرمۍ کې مونږ د چار صدې لرالو مونږ هم ګرمۍ شوې د سخت خولې خولې خو بیا که مونږه جونګړه وګورو او لک خپل ګریوان کې وګورو لک سوچو کو چې عام روټین کې به د دې خلکو شپې ورځې څنګه تیریږي زمونږ چې کوم ملګرو لګ مالی خوراکي توکي روړي دی بم تاسو د کیمرې پسترګو وینې غو ملګری وای چې مونږ نه په کیمرې راتل غواړو نه مونږ زمونږ نمونه اخلو خو دا ویم چې دا ډېر زیاته خوشاله خبره ده زمونږ په معاشره کې زمونږ په چاپیریال کې داسې خلک ژوند کوي چې لسل روپې امداد د بیوسه خلکو سره د وسه پوری پولیس زمو خپل ذاتی دا یو رائے ده که یو سړی په سل روپو کې شل روپې امداد الله تعالی په نوم چاله ورکوي او داغه په شل روپو ټماټر هم کیږي نو ډېر غټه خبره ده باید چې دا انسان وسته کې څوک چاله لس روپې ورکول شي او کله روپې ورکول شي نو چې پړه کې درد لري نو هغه به د انسانیت لپاره خدمت کوي او د خلکو سره به مدد هم کوي دلته چې کوم مورکې ده داغي سره خبرې ترې کوي چې د دوی ژوند څنګه تیریږي زمونږ سره اوسه په دې بچ تاسو نو زه شي پروړم نن تاسو دا غانې وروړي خبر او زموږ دی غریبی دا سړی ژوند وخت تیر کو تیر شو پکې دی کله چې باران چې باران شي او غلې زړه توپان راشي نو موږ په ولاړه مولې تیر کو دی چې دې شو اځې زم دړي نه مجبورې نه بدل لا اډر زم په ساستر په قبول نه وره څنګه نه موږ دا و چې موږ سره موږ کوم د دړي لګیم دا موږ سره دارونه کار سوږي موږ سره لګیم دا او دا موږ سره چې موږ ځان له دې باندې دی چې جوړ ٹھیک ته صحیح ده بالکل تاسو کتل د غمور د افغان تاسو کتو د دېوم دغه وینا چې په پردیس مکه باندې ما ځان لدا یو جنګړه باد کړه دا مونږ چې کله په خکورونو کې ژوند کوو خو باغې کې کچره بجلی وی او سولر پکې نه نو مونږ افغان کو او مونږ ناشکریت ادا کوو ناشکری ادا کوو خو دغه د افغان خبره ده دین علاوه کوم مونږ په کمرو کې مونږ ته سی ګان نه وی لګیدلې یاد بجلی لوټ شړنګ نو مونږ به دره د محکمو تم وایو ځان تم کنزل وینا کوو خلک گریوان کې قتل پکار دی لک سوچ کول پکار دی چې د دې معاشره د دې خلکو دام انسانان دي د دوی ژوند په پدایې وشته مسده کې څنګه تیریږي د دې د ژوند شپې راځي بس څنګه تیریږي زموږ همیشه مقصد دا دی چې ستاسو په خپل چاپیریال کې په خپل محله کې په خپل کوڅه کې په خپل کلی گاوند کې چې هغه انسان وي خو هغه دار مذهب سره تعلق لري د هر شکل سره تعلق لري چې داسې بے وس خلک چې هغه سره تاسو د ژوند په اړه ډګر باندې ودرېږي او ستاسو د وس نشمرم کیږي تاسو قتلې مونږ مختلف ریډیو باندې پروګرامونه کړی دي په ټی وی کړی دي خو همیشه زما مقصد دا دی چې د یو بے وس خاندان سره مونږ په اړه ډګر ودرې ګول کړه ریډیو شپقدر چې کوم ملګری دا غوي چې کوم یو حسد دا سې کلی درالو چې په عمر کې بډون بیزل وترالو مونږ ته د دې طرف دراتلو او سوچم نو کړی خو چې کله ستا په ځل کې د انسان درد وینو اصلي خبره دا ده چې د بل انسان درد با ستا دی خو ژوند ضمانت جوړیږي زما با اکثر ملګرو سره اختلاف و چیرې د ډیرو کم پیسو سيزونه چاله موړې زګه چې دا غویو په یا کار کیږي یا نکیږي خو زه تاسو ته ایمانانه او قسمیه دا خبره تاسو ته کوم چې زمونږ په معاشره کې زمونږ په چاپیر چل کې پنن سبا
وخت کې خلک کیلو وړو ته هم متاثر دي او کچا ولا کیلو وړي کیلو ټماټر کیلو پیاز یو ډول لږی په دوه ډیر زتیریږي ولې زمونږ په چاپیریال کې یا زمونږ په محله گاوند کې داسې خلک ژوند کوي چې داغي د ډړې وړو وس هم نکړي تیر ورځ ما یو سټوري کړی د چار سدی پالاخره زړو کې هغه کې یو زنانه ده ایمانن دا خبره کوم چې داغوی په کور کې چې کوم سلینډر پروت دی نو په سلینډر کې هغه کیلو ګیس ځان د پاره نشي چولې زمونږ مقصد دا دی چې کوم مسافر ملګری زمونږ ویډیوز ګوري کوم تکړه خلک یې ګوري او په زړه کې درد لري خفګان لري د سلمان شاه خدا کار دی چې کلی ته بزی ویډیو بوړي او بس تاسو په مخ کې دی خپل کې د جیب د 300 روپے مدد کولی شنو کو وسره خو هغه خلک چې پیسې لري لکونو کروڑونه ول الله تعالی ورکړي نو د دې خلکو به تاسو نه الله تعالی تبوس کوي چې د دې خلکو سره سنا سم مالی مرسته وکړي دغه شیر سره پریدم تاسو چې چرتم یې خاد آباد بریالي وسه چې تیر به ژوندون ځان د پاره هر څوک ژوند هغه دی چې د بل خدمت کې تیر شي سلمان شاه دعاګانو کې یاد ساتئ د لوی الله پامان.